سپیو ته مې کېدی چې د سپیو د خوراک شم، سپیو ته مې کېدی چې د سپیو د خوراک شم، نه چې وطن خرڅ کم د روپیو د خوراک شم. و ملنګه مه وایه چې لوی شي کوچنی ښه یمه، و ملنګه مه وایه چې لوی شي کوچنی ښه یمه، لوی به شم خو بیا به د مرمیو د خوراک شم. زه دې د لالي د مخ سرخي شم تور خال شم، او زه دې د لالي د اننګیو د خوراک شم. او ما که د یارانو یو ذره بد چرته غوښتي وي، ما که د یارانو یو ذره بد چرته غوښتي وي، زه دې د لیوانو د بچیو د خوراک شم. یا دې په وطن سر کې اکدم مړ دې شم ازله، یا دې د انجونو د پیکیو د خوراک شم. د محترم مزلجي چې د افغانستان سره تعلق ساتي، د هغې دغه زبردست او ډېر ښکلی کلام چې زما ډېر زیات خوښ شو. زما په خیال چې ډېر بیخي تازه کلام و. په دې هیله چې را روان اختر زموږ او ستاسو وطن ته امن، خوشحالي او سوله راوړي. په دې هیله چې ستاسو دپاره د خوشحالۍ باعث وګرځي، او په دې هیله چې زموږ او ستاسو په وطن کې خیر ورسي ټول پښتونو لسته. او دغه شعرونه ټول پښتونو لسته د اختر د مبارکۍ په نسبت سره د مخې نه مبارکي هم قبوله کوي. ټول ښاد آباد او بریالي اوسئ.